السلام علیکم ورګرو راغلیو کارخانو مارکیټ ته احسان الیکټریک ته دوی سره هر قسم د لاټ مال ملاویږي. نن به مونږ ګورو دوی سره کوم مال نوی راغلی لاټ مال کورنۍ چې کوم سامان دی ورسره ملاویږي. نن به ګورو چې کوم مال ورسره نوی راغلی. السلام علیکم جی، زمان نوم نے احسان الیکٹرانکس اور زمان شاپ چیز پشاور کارخانو بازار پیرانو مارکیٹ نیو اے بلاک 1516 نمبر شاپ دے احسان الیکٹرانکس. زمان سر ڈیر یو بہترین پروڈکٹ رزی پلاٹ مال کے یو یوز لاٹ یو فریش لاٹ منگ سر فریش لاٹنوں کے ڈیر یو زبردست سیزونا راغلی لگا دا گرنگ چولی راغلی منگ سر گرینونا راغلی اونونا دی دا گرنگ ریچارجیبل پنکی راغلی جوسری دی ان بریکیبل ڈیر زیاد سیزونا دی منگ سر مینی پریجونم راغلی دی چیلر هم پکې راغلی د مچانو ولا سیستم هم پکې راغلی. تاسو ته به زه استری خیم د ټولو نه پیله دا د سټیم استری ده. دا د کاټن دپاره پینټ دپاره د هغې دپاره یو بهترین کار کوي. دا وګورئ دا سټیم ولي. او بل مین خبره پکې څه شی دی، دې کې سینسر لګېدلی 5 ګنټې د کپڑے دپاره کېده کپڑا به نه سوځي. کپڑے وسوځله واپس راوړه ډبل پیمنټ به درکوم. دا وګورئ ښه فل نان سټیک ډېر یو اله چې دا وګوره آواز ګورئ دا سنیک دی کوبرا دې ته مونږ وایو ښه ډېر یو بهترین دی او غټ پلیټ والا ده. دا د قیمت ډیر زیات مناسب دی. دا د جرمنی لارته اوریجنل دا اوپن مارکیټ کې په 10000 د تاسو ته ملاوي کې 7000 کې دی. نه بعد موږ سره دای استری راغلی دا ساده دا ډرای دا تاسو ته اوس فل ګرموم کنه دا پینسانې کپنی دا جنون دا موږ سره پلاټ کې راځي ښه. نو وګورئ جی ښه دا بزه په چی کې ان کم او شاپر بدانه سوزي کمال بګی دا دی. نو وګورئ ښه دینه اپ شو دینه ان شو دا لیټه ان شلو دا به تر هغه پورې ګرمه چیز به بل سیس تاسو ته خندا وګورئ. دا موږ سره ګرینډر راغلی دا مسالو لپاره ګرینډر دی ښه. اکثر خل خویندې وغیرہ وای چې مطلب دې کې موږ سیزونه واچو اوس وځي ګرمي دا غنه دې دې کې تر نږدې کې دی خدای وګوره ښه دې کې بدل زه کانی چوم په خوري کانی ښه په شوري دا وګوره ښه نن په کې واچو ستاد وړاندې دا اوس وګوره په 5 سکند دې زیات نه 1 2 3 4 5 بس کې څه خبره. دا وګوره جی ښه د مين اولو ته خو جی بسم الله الرحمن الرحیم دا وره ها تقریبا پشمار باندې شپږ سیکنډ ملي شوی. دا وره جی دا وو دا وره وره پاوډر ته جوړ کړل بالکل شرمای ته جوړا کړل سیمټ ته جوړ کړل ها. او قیمت ډیر زیات مناسب دی چې چاته په کاری پورا پاکستان کې زمونږ ډیلیوري دا شپږ زر روپے دی قیمت ته ها. ا دې نه بعد ته یو بل سیس خایم ډیر یو والا سیس دی. دا وره ها دا سلور پیس جو سر دی. دا وره ها دا وره دا یو کو دا او دا فلن بریک بل دی ته په بره ودریږم. دا وره ها دا وره ان بریکیبل یم دې دا داسې به بره ټو بنا وا چې چا مات کړلو ته دا پته شته غره بزدا واچ پری ور کوم چې دا چا مات کړلو په لاس باندې په خپه باندې دا واچ باغه د پاره فری نومره غټ پر ور کوم. دا وره زم ما دا ګوته خوګ د دی وجه فل زور نشم ور کوم. دا وره مکمل فلیکسیبل دی چې څومره زور تا کی ور کوا ماته دوه خطرې نشته. ودې د ګرډیم د سټیل دی. دا د جرمنی لارته ښه نه کې د شیشې بوتل واچو دا غینم پاوډر جوړي او موږ سره شیشې بوتل په دې وخت کې نشته دی. دې قیمت ډیر زیات مناسب دی صرف 8500 روپے دی کې کاپی مراغلي د 1589 د اوریجنل پہچان دی. دا یاد ساته ها. دې نه باز ته د استری خیم نو وره ها نو وره فل ګرمه ده ها. تاسو مینوالو ته وخه خیال دی دا فل ګرمه ده. دا نه چې مطلب نه ده ګرمه دا بدل زه په شاپر په دبر اکدم خو شاپر باندې سوځي. نو وره ها خیال دی شاپر نه به بالکل چنګم جوړ کې خصوصي یی بینه دغه کمال دا دی. ډیر یو اله سیس دی د موږ له پلاټ کې رزي دا وره نه نان سټیک دا کپڑا به سوسو چې شاپر نه سوزي دومره اله سیس دی دا وره چنګم ته جوړ کو چې چاته هم پکاري صرف او صرف احسان لاټ الکترونیکس کې به ته ملاوي کی او 45 روپے نه سبا کاپی خل په 6.5 خرسي او 45 کې به ته جن من ملاوي کی. دینه علاوه موږ سره دا وره زه ته تخم د مچانو والے دا وره یاله دا سه مچان ټکې غنه چې څه ته وایم بدا ولګا او ټول شپه به کار کوي صرف او صرف په 25 روپے باندې. دین علاوه زه ته یو بل سیس خیم الکتریک چوله ته خیم ښه. دا وره ښه دا ته کتلې شي دې د پر زه ته ودرېږم ښه. دومره هیوی ده ښه زما وزن هم برداشت کوي. اکثر خلکو یې د څومره وزن برداشت کوي بل دې ټیمو باندې لزه در کوم. دا تاسو کتلې شي دا انجر پلس کپنی جرمنی په دې باندې هر لوخه کار کوي کده سټین وی کده اوس بنې وی هر لوخه به کار کوي. دې نه دان کیږي او دغه خاص خبر او کمال خبر دا 200 واټ شو د سولر پینر نن تاسو چلاول شي او دا 22 واټ شو ها. 22 واټه پوری کار کی دا ګره دا مکمل تک سور شي ګوته ورډه هټي چکا دی باندې یقینو کوم کور کې چه په خو پراټه به په خو دومره بهترین کار کوي چې لا جواب کار کوي.
انبریکیبل دا واټر پروف د شیشه ماتې دوه خطرې نشته صرف او صرف تاسو ته ملوي کې 5000 روپے باندې ها او دا د اختر پیکج دی دی واجی د موږ سره د چړو سیټ راغله ډیر یو بهترین دی دا ته پته شپه پرچ کې تیزیږي دا پرچ کې دی تیزیږي دومره اعلی سیز دی کنه دې دې دا کوتره وره وره ډیر یو زبردست سیز دی ها صرف او صرف تاسو ته ملوي کې په 2000 روپے باندې دین علاوه دا وګوره ما سره دا الیکټریک پرچر کوکر دی دا دګه ګوره غوخم پخېږي سوبم پکې پخېږي مطلب 18 سیزونه پکې پخېږي نه چرګ نه وخت تر غوخه پورې غوخه نه وخت تر دال او کورخ واري او شی پکې پخېږي صرف او صرف په 15000 روپے باندې دین علاوه ما سره بوتل راغلی دا وګوره هر نمونه بوتل دی دا وګوره ایبره ټکونه واخه دا وګوره ان بریکې باندې ها فل ماته دوه خطرې نشته او ماشين راوړه ماشين دین علاوه دا بوتل مشته موږ سره مختلف دي بیا دا وګوره موږ سره دا کیمه ماشين راغلی دی ها لاټ مالګي هر شي کمپنی ده جرمني دغه غوا خوا چو کیمه په یو سړ باندې وباسي صرف په 15000 روپے باندې سيزونه موږ سره ډیر زیات کی زیات تاسو سيزونه خایم د ډیمو غانم در کوم دا وګوره خا دا موږ سره ورو ماشين دی اه ان بریکیبل نه ها د مينوالو ته شوګه بره خیال دې بره په کونه وا خیال دې ا کولاو ګرشه دا تاسو کولاوم ده فولن بریکیبل نه ها د ماته دوه خطرې نشته او نه ډیر یو اناسیز د موږ سره راغله ده دا د وړو هغه ګولو ماشين ده انګلند لاټ ده ها اوریجنل ها دا وګوره د دې قیمت خو ډیر زیات دی اوپن مارکیټ کې دا وګوره دا ټریپ لګواله وای ها دا وګوره د ستا په چینل باندې چې سوګره چې ستا په وساسات باندې او ماته سکرین شاټ وکړه چې دا د ویډیو باندې راغلم دا سیمن کر 25000 ستا د خاطر به تل درکو 18000 روپے باندې پورا 20 روپے ډیسکاونټ به ورکو ها دین علاوه دا وګوره دا موږ سره پلاټ کې او اون راغله دا وګوره چې فل ان بریک بلې خیال لرو دا بالکل دا ماته دوه خطرې نشته دا وګوره سی وګړه خیال لرو بره په ټکونه مو ماتې کې باندې نه دلته ما ډیمو لپاره یخه دا وګوره دا وګوره بریک بل ها ان بریک بل ده خبي بره دا تاسو خیم دا دومره هیوی و نه دی کنه بره په ودریګه دا وګوره زما وزن نمبر داش کی دا وګوره هل دا دومره هیوی و نه اټلی لاټه اوپن مارکیټ کې 40000 ته چې تاسو وساسات باندې سوګره شي اغلب کیږي صرف 16000 روپے باندې دین علاوه ته لږ یو یونیک سیس هم یونیک سیس چې په ټول پاکستان کې هم چا سره نه ته ته پته شته دا وزن کموي چې چا وزن بلډ پريشر شوګر دا د هغه لپاره یو بهترین علاج دا وره هم مکمل ډیجیټل دی دا تاسو کتل شي دا وره من اول دوخه په یو هفته کې بدري کیلو وزن کمیږي چې کم نشو ډبل جرمانه بدر کوم ها ډبل یوم نه سنگل نه ډبل دا وره او خیال دې دا دومره بهترین چې څه ته وایم دا مکمل په یو هفته کې په 3 کیلو وزن په ګارانټي سره کمیږي چې کم نشو ځي مواریم چې چا شوګر بلډ پريشر یې هغه لپاره دا اوس وګوره نه مسل د لپاره دا وګوره ما خبره وګوره خیال دې دا مکمل ډیجیټل دی چې ته هم په کاری صرف او صرف دلته مونږ خرڅو په 30000 روپے ستامه نوالو د لپاره صرف په 25000 روپے باندې ها دین علاوه ما سره دا ګارمنټ سټیمر دی دا ته ته پته شته دا کوټونه لپاره دی اکثر کوټونه شول سویټر شولې هغه لپاره دا استری دا هنګینګ لپاره دا وګوره استیم ته خیال لې نه له اوس د موم در کوم دی ها نو وګوره دا څومره غوغه دی ها نو اوس وګوره دې سټریټ کولو لګور آرام سره دا اوس وګوره صرف دوه ځلې به زه راکاګم بالکل نه څومره سلیم شو مینه اولو ته لک چکا ویورز ته وخه چې دا وګوره دا سیس دی مو سره ها خیال لې دا دا لاټ مال لې ها دا وګوره بالکل سټریټ یې کړو او دومره اعلی سیس دی او دا اټلی لاټ دی چې مته شپګنیم زره تا مینوالو د پر سر پوسو او 5500 روپے باندې دنه علاوه ته یو ټریمر خایم ډیر یو اعلی ټریمر راغلی مون سره ها دا وګوره دا دی خو خو ما سره ټریمر ډیر زیات دی او دا بیسټ کوالټی دا ټریمر چې به چاته به کاری هغه به ویډیو ور سر سند کم دا وګوره دا ترکی لاټ راځي نه کې مین خبر څه شه دی کې فایبر لګیدل دی مخ نه ډیمیج کوي مخ نه سکین کوي دا وګوره ها ډیجیټل دی ډبل اپشن دی پکې او دی خو وګوره زه تاسو د دې ټیمو لګه در کوم ته صرف دا چیک
دا وګوره مکمل زیرو، بالکل زیرو. نو چې کټینګ کوي کنه صرف او صرف 3000 روپے باندې ستاسو لپاره مینوالو لپاره. دین علاوه موږ سره واچز هم شته، دا وګوره هر قسم واچز شته موږ سره، 8000 10000 12000 15000 پورې شته. او دین علاوه موږ سره دا ټارچونه راغلي، ډېر یونیک ټارچ ده ته خیم ښه. دا وګوره دګي من خبره دادا کنه، اړومبه خو بده کې کټر دا سټک دی بګي، دویم دګي کټر دی دا دې مو باندې زده در کوم. دا وګوره خمینه ولا دا وخیا دومره بهترین سیز راغله په لاټ مال کې کنه، څه دا وګوره نه حد نه سیوا. دا وګوره دا بګي کټر دی دا سیدو دوغه دوباره چک کو دا بګي کټر شو. بل دې کې پاور بینک دی دا دې کې دنه پاور بینک لګیدل. او بل بګي من خبره دادا یو کیلومتر پورې دا کار کوي، دا مکمل حال د پاره او د لری د پاره خیال دی ده. او بل دی کې بل اپشن هم شته، دا پکې دا لیمپ اپشن دی وینې. او بل دی کې پاور بینک دی او دا واټر پروف دی، ريجستر واټر پروف دی. چې واټر پروف نه زمنګ بې دا ول ملاوي نه، چې تاسو ته ملاوي 4500 کې به ته ملاوي. باقي دی خورا چې دا څه سيزونه خو هم دی، خولي خولي سيزونه موږ سره راغلي لاټ کې. موږ سره بلندر هي، جوسر هي، دا وره هر یو شیش ته سيزونه خو هم نه والو دا سيزونه ډېر زیات دي. ترمزونه موږ سره ډېر ښه ښه ترمزونه راغلي لاټ مال کې، اوریجنل جاپاني دي، صرف په 45 روپے باندې. باقي دا چاپرې ماپرې ایر فرایر وغیرہ دا وګوره، دا موږ سره دا یونیک سیز راغلي. دا وګوره ښه دي کې سټریټنر رولر هر یو شیشته مکمل سیټ د زنانه و لپاره، بیوټي پارلر او داغه لپاره. دا صرف تاسو ته ملوي کې 10000 روپے باندې. دې نه علاوه دا لوخو سیټونه دا وګوره، دا انبریکیبل ډکنی دي ښه. دا د وځي ډیمو در کوم وګوره دا ښه. دا وګوره چې ته راولې کیمرې کې نوور ان بریکیبل ماته دوه خطرې نشته. دا گرینیټ دی ښه، لایټ ویټ دی، بالکل دی وزن شته نه دی، ډیر یو بهتري وګوره وزن چکا غړونه بغیر هم بکې سیس په خولې شي ښه، نومره بهترین سیس دی. او دې نه علاوه دا وګوره موږ سره مساجر هم شته، د سټ مساجرې سوپ جوسرې دا وګوره، دا بکې هغه چنسا ده ډیزاین چې جوړې دا وګوره، بوټو موټو کې ډیزاین چې جوړې ډیر ډیر زیات سیزونه یې موږ سره. دا ریچارج بل ده کې چارج په الحال نشته کنه، دا به چارج کې. نو سیزونه ډیر زیات دي موږ سره. دا به کې مایکروویو دي، دا به کې ګارمنټ سټیمر دي، دا به کې سټډنر دي موږ سره. دا زنه نو ولا سټډنر ني ويختم يخته چې سټډ کې سټډ برش وغيرها. دا به کې ویکیوم کلینر دي موږ سره. تر مازونم به کې ډیر زیات دي، خو راشه خيري شه تازه خيم. دا وګوره موږ سره دا سټډ برش هغه اوریجنل د جرمني دي، چې په یو منټ کې ویخته سټډ نه کړل، شل دانی به ولا فری ورکو، شل دانی به په دې ټیم باندې فری ورکو. صرف او صرف ستاسو لپاره به ملاویږي، ستاسو د مینوالو لپاره په 4500 روپے باندې اوریجنل جرمنی دی. باقي دا الیکټریک کیټل دی، چاو په خولو والا کوکورس کمپنی دی انګلند، دا به تاسو ملاویږي صرف او صرف په 5500 روپے باندې. باقي سیزون ډیر زیات دی موږ سره. ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې به تاسو ډیمو غانې به قاعده درکو، دا هر یو شی به پوینټ پوینټ ویډیو غانې زړه تعالی درکو ان شاء الله. سره ډیر مننه تمنګ ترال له، جزاک الله سمې نوالو ډیر جزاک الله. هغه ته چې دا شیر کې ویډیو ان شاء الله تاسو ته بخښه سیزونه او پورا پاکستان کې زمونږ ډیلیوري موجود ده.